وای چې درې کسانو هغه jihad ته نوتري هغه د پر په دې صورت کې توبه نازله ده او دې صورت ته صورت برات هم وي بیزاری برات معنا بیزاری ځکه چې په دې صورت کې بیزاری اعلان شوی د کافرانو او د مشرکانو نه دا چې بسم الله په دې صورت کې ولې نه دراغلي مختلف اقوال دي لوی وجه دا چې دې کې تعذيبات ذکر دي تخويفات دي یری دي برات دي بیزاری د مشرکانو نه او بسم الله چې راضي رحمت د پر راضي د دې سره نه لګي علماء وی کله چې دا صورت لوستل کیږي نو درې ځل به د الفاظ وایي اعوذ بالله من النار ومن شر الكفار ومن غضب الجبار العزة لله ولرسوله وللمؤمنين سورت مدنی ده ترتیب عثمانی نهم نمبر سورت ده ترتیب نزولی یوسلو دیار لسم نمبر سورت ده نازل ده رست ده سورت مائدینا کلمات دلی سورت چیدی 2000 وشپیتا کلمات دی حروف دلی سورت چیدی لزر دی رابط رابطه مخی سورت انفال سر صدا مختصر هل تا اعلان د قتال شیو د جهاد شیو اجمالا پدی صورت کی اعلان د قتال دی تفصیلا دا شان صورت انفال کی حکم د جهادو دی کی هغه ډلی بیانېږي چې چا سره جهاد فرض دی نه قتال مع المشرکین قتال مع الكفار جنگ د منافقین سره د اهل کتاب وغیرہ موضوع د صورت اعلان الجهاد اعلان د جهاد دی په دې صورت کې براءه من هذه براءه دې صورت کې چې بیان شوی دی هغه بیزاری ده براءت ده من الله د جانب د الله نه او رسوله د جانب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چا نه بیزاری ده او چا ته جواب خالص ده من الى الذين معنا من الذين دا کسانو نه بیزاری ده عهدتم چې عهدتموهم چې عهد تړل تاسو دا غي سره وعده کړی ده صلح هم کړی ده دز بندي مو کړی ده من المشرکین د مشرکانو نه ثم نقضوا باغي ما تکړه د وعده لرا بس هغه نه بیزاری دا اعلان د جهاد ده ها شپږم کال کې صلح حدیبیه وشو وم کال تیر شو تم کال نو دی کې څه کسانو مخالفت وکړو دارنګي قریشانو سره لس کال ټیمو د مختلف ټیمونو وعده وي نو قریشانو وعده ما تکړه او بعض نورو کسانو هم وعده ما تکړه نو سلور میاشتې ټیم شو او بعضو سره بالکل وعده نه وشوي صلح دزبندي هغې ته 50 ورځې ورکړی شو ټیم نو رب کریم ورته وی قولوا للمشرکین دا مقدر دی وای دی مشرکانو ته فسیحو پس وګرځئ سیحو معنی سیرو د سیاحتنا پس وګرځئ فی الارض پس مکه کې 4 اشهر سلور میاشتې آمنین من القتل امن د قتلنا سلور میاشتې نه بعد ګوره خیر مو نشته وعلموا پوښه اے مشرکان انکم یقینا تاسو چې غیر معجز الله نه عاجز کون کی الہ لرا دراتلو د عذاب نه رست د سلور میاشتونه وان الله یقینا الله تبارک وتعالى چې مخزل کافرین معذب او شرمون کې د کافرانو لره یعنی عذاب ورکون کې د کافرانو لره رست د سلور میاشتونه په قتل او جزیه باندې و اذان دا عطف ته په براءت باندې هذه براءت دا براءت شه و اذان دا اعلان ده من الله د جانب د الله نه ورسوله او د جانب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه الى الناس خلق لرا عام خلق لرا دا اعلان ده براءت ته بیزاری ده یوم الحج الاکبر ورځ د حج اکبر باندې چې د عرفه ورځ وا خا مراد د حج اکبر نه یوم النحر دی دا یو ډله وی مغیره شعبی داسې نخعی سعید بن جبیر وغیره سودی او ابن عباس سیب وی انه عرفه مراد د یوم الحج الاکبر نه عرفه ده ورځ د عرفه دارنګ عمر ابن خطاب سیب عطا تاوس مجاهد سعید بن المسیب دا ټول وی چې مراد تینا عرفه ده یا ورته حج اکبر ځکه وی چې حج اکبر چې ده دا اکبر من العمره ده اکبر ده دا حج چې ده اکبر من العمره ده لوی ده د عمرینه
او مجاهد صاحب وایي چې حج اکبر ورته ځکه وایي چې دا حج قران دی او حج اصغر چې دی دا حج افراد دی. مجاهد رحمه الله وایي یا ورته حج اکبر ځکه وایي چې قول د ابن سیرین دی لأنه اجتمع فيه حج المسلمین وعید اليهود والنصارى والمشرکین. په دغه ورځ باندې د مؤمنانو اختر راغلی و اتفاقا د یهودیانو او د عیسویانو اختر هم په دغه ورځ باندې ګرځېدلی و. ټوله دنیا کې هر جماعت والا اختر و. نو بیزاری دا دی اعلان د بیزاری دی من الله د جانب د الله نه او رسوله او د جانب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه الى الناس خلق لرا عام خلق لرا یوم الحج الاکبر په ورځ د حج اکبر چې راجح قول دی ورځ د عرفه و ان الله اعلان دا دی ان الله یقینا الله تبارک وتعالى بریء بیزار دی من المشرکین د مشرکانو نه هغه چې وعده ماتې کړي دي د دین د دینه بیزار دی ورسوله ايضا بریء من المشرکین دارنګي رسول د الله هم بیزار دی د مشرکانو نه. رب کریم فرمایي فإن تبتم پس کچره تاسو توبه وسته مشرکانو فهو خير لكم پس دا غره دي تاسو لرا. وإن تولیتم من اعرضتم عن الإيمان کچره تاسو اعراض کو د ایمان نا فعلموا پوشی تاسو انکم یقینا تاسو چی غیر معجز الله نه عاجز کون کی تاسو الله تبارک و تعالی لرا چتنا او تختیږي د عذاب داغینا نشي عاجز کوله. وبشر الذين زر ورکوا کسانو ته کفرو چې کفر کړي دا داسې زره ده یو دشمن پاسي چاله زوی وجني او هغه یو کس ته ورشه دی پلار ته زیره ورکه چې زوی دی الته پروت دی دا داسې زیره دی. وبشر الذين زیره ورکه کسانو ته کفرو چې کفر کړي دي بعذاب عذاب سره من دردناک الا الذين استثناء منقطع ده ګورخه هذا براءة من الله هذا اذان من الله الا الذين لكن الا الذين کسان یعنی ټولو مشرکان ته وای چې تاسو سلور میاشتې ټیم دی الا الذين مگر هغه کسان چې بنو دومره نه میاشتې پاتې وو چې وعده نه دی ماتې کړي هغه کسانو ته وای عهدتم چې عهد تړلې وي تاسو سره مؤمنانو وعده کړي تاسو سره من المشرکین د مشرکانو نه ثم لم ينقصوكم بأيكم والن نوي کړي تاسو لرا شین پس شي کې یعنی په وعده کې یعنی لم ينقضوا عهدهم لم ينقصوكم لم ينقضوا عهدهم چې وعده ما تکړي نه اغي ولم يظاهروا منه لم يواعنوا لم يعاونوا ولم يظاهروا لم يعاونوا او مواعنتهم نوي کړي امدادهم نوي کړي علیکم په خلاف تاسو یعنی پشتیبانی هم نوي کړي احدن یو کسر من عدوکم د دشمن تاسو نه. نو رب کریم فرمای فاتموا پس تمام کړئ الیهم دی لرا عهدهم وعده داغي بس برات به دین نه ده تر ټیم پورې وعده پورې الی مدتهم تر نیټه پورې. نو څوک چې ځان ساتي نقض د عهد نه وعده نه ماتوالی د وعده نه دا متقی دی. الله تبارک وتعالى وان الله یقینا الله تبارک وتعالى چې يحب المتقین خو خی متقیان لرا. اوس هغه کسان چې هغه سره بالکل صلح نه وشي وعده نه وشي ټیم معلوم نه نو هغه ته 50 ورځې ورکړې شو یوم الحج الاکبر نه ذل الحجه کې اعلان شو شل ورځې او یوم میاشت محرم 50 ورځې شو. نو رب کریم فرمای فاذا سلخ کله چې تیر شي یعنی اوتی الاشهر الحرم میاشت د حرمت والا او دی ایمان راونړو رب کریم فرمای فقتلوا المشرکین پس قتل کیدا مشرکان چا سره چې بالکل وعده نه وا حيث وجدتموهم چرتم چې مونږ کړل قتل کوي وخذوهم ونی سیدی کفار لرا واحصروهم من احبسوهم بندیان کوي دی لرا بند کوي دی لرا وقعدوا من کین دی لرا وقعدوا کین دی لرا لهم دی لرا كل مرصد منا فهر بندرگاه کی كل مرصد فهر بندرگاه کی ورته کینی
په هر ځای د انتظار کې ورته کینئ په هر لاره کې کینئ یعنی معنا داسې ځای په ځای ورته ناکبندي وکړئ کمینونه ورته نیسئ فإن تابوا پس کچرې دي توبه وویسته د کفر او د شرک نه نو واقاموا الصلاة او قائم که منځ لره وآتوا الزکاة ورک زکات لره وآتوا الزکاة ورک زکات لره فخلوا پس پریدیا سبیلهم لار ددی ان الله یقینا الله تبارک وتعالى غفور بخون کده لمن تاب هغه څوک چې توبه وباسي رحیم رحم کون کده لمن مات على التوبه